جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم چې ټول دوستان وخوي. دوستانو یو ځل بیا ستاسو ورور اسام منظور تاسو ټولو ته مخاطب یم. دوستانو امید دی تاسو به زما د یوټیوب هغه سیریز چې کوم ما سٹارټ کړو دا هغه کې چې ما سلور ویډیوز چې اپلوډ کړی نو امید دی چې تاسو به هغه کتلی وي. که تاسو هغه نه وي کتلی نو هغه کې چې ما داسې اهم خبرې کړې وي چې هغه د هر یوټیوب چینل لپاره چې ډېرې لازمی دي. کوشش وکړئ چې هغه سلور ویډیوز چې داسې زیات نه زیات جوړیږي. د 12 منټ او 15 منټ دغه ویډیوز چې جوړیږي. ټوټل لینتھ چې 12 منټ یا 15 منټ دی. نو کوشش وکړئ چې دغه لازمی چې تاسو وګورئ. نو دغه رنګ دوستانو د انتظار هغه ګړی نه ختم شوې. انشاءالله زه به تاسو ته نن په دې نننۍ ویډیو کې خیمه چې موږ به د یوټیوب چینل چې څنګه کریئټ کوو او د هغې نه بیا ارننګ څنګه کوو. نو ټولو کې اول خو چې دا خبره یاد وساتئ چې کوم موږ د جیمیل اکاؤنټ جوړ کړی و تاسو چې تیره شوې ویډیو وګورئ کلاس نمبر 3 په هغې کې چې موږ د یوټیوب دپاره چې د جیمیل اکاؤنټ جوړ کړی و. نو جیمیل اکاؤنټ چې هر ملګري ته پکار دی چې نیو جیمیل اکاؤنټ هغه سره وي او هغه دی چې په نیو جیمیل اکاؤنټ باندې یوټیوب چینل چې جوړ کړي. که اولډ ورسره خو څه خبر نشته دی خو زه به هغه ته دا ریکمینډ کوم چې پکار دا ده چې په نوي جیمیل اکاؤنټ باندې د یوټیوب چینل هغه کریئټ کا. دغه رنګ دوستانو د هر یوټیوب چینل لپاره چې نوم ډیر لازمی دی او ډیر اهمیت لري. او نوم چې دا یونیک پکار دی ځکه چې تاسو به کوشش داسې کوئ چې هغه نوم تاسو د یوټیوب چینل لپاره ورکړئ چې هغه بالکل نه وي چې په هغه نوم باندې چې بل یوټیوب چینل نه وي. نو زه چې تاسو سره یو څو کیټیګریز مخې ته اقدام یو د موږ سره کومیډي حوالے سره دا چې کوم موږ سره فنی دي. نو اکثر ملګري چې دا فنی ویډیوز چې جوړي او په یوټیوب باندې چې اپلوډ کړي نو هغه چې فنی یوټیوب چینل چې هغه چلی او هغه چې یو فنی نوم چې ورکړی وي. نو کوشش وکوي داسې نه چې د نیوز چینل وي او تاسو ول فنی نوم ورکړي یا دا رنګ چې فنی چینل وي کومیډي چینل وي او تاسو ول د نیوز چې هغه نیم ورکړي یا دا رنګ د ایجوکیشن چینل وي او تاسو چې هغه کې کومیډي ټایپ چې هغه ویډیوز چې اپلوډ کوي. نو دا چې یوټیوب پالیسی کې نه راځي دا چې یوټیوب چې نه خوښي دا رنګ کانټینټ. کوشش وکوي چې نوم چې یونیک وساتئ او هغه نوم وساتئ یونیک چې هغه خپل کیټیګری مطابق هغه نوم وي. لکه ایجوکیشن لپاره مثال په تور باندې زه ځان لپاره چې چینل جوړوم ایجوکیشن لپاره نو زه به لیکم اسام منظور ټیوشن سنټر یا دا رنګ ټیوشن ود اسام منظور دغه طریقې سره یا دا رنګ چې ټیکنیکل حواله سره نو زه به داسې لیکم ټیکنالوژي ود اسام منظور دغه طریقې سره. دغه رنګ دوستانو د هر یوټیوب چینل لپاره چې لوګو ډیر اهمیت لري ځکه کېدای شي داسې یو ویډیو وي چې هغه تا کریئټ کړی وي او هغه ستا ویډیو چې څوک ډاونلوډ کړي هغه چې هغه خپل ځان لپاره چې استعمالوي. نو لوګو چې ډیر اهمیت لري. کوشش وکوئ چې لوګو تاسو جوړوئ. که لوګو تاسو جوړوئ هم نه نو څه خبره نشته دی دا چې په یو پالیسي کې چې موږ سره نه راځي د یوټیوب پالیسي کې موږ سره نه راځي. خو اهمترینه خبره دا ده چې لوګو جوړ کړئ. که لوګو نه وي سمپل چې خپل هغه پکچر چې کوم دی یو ښایسته پروفیشنل پکچر چې هغه کلیک کړئ واخلئ او یوټیوب چینل لپاره چې د لوګو لپاره پروفایل پکچر لپاره چې هغه پکچر به چې تاسو اپلوډ کوئ. دا رنګ چې کوم د یوټیوب بینر دی هغه لپاره چې تاسو یو داسې بینر چې ایډیټ کوئ چې په هغه کې چې ستاسو هغه خبره چې مکمل شوي. مثال په تور باندې تاسو چې د ایجوکیشن باره کې هغه چینل جوړوئ نو چې په هغه بینر کې لیکلی شوي چې په تبه ایجوکیشن باره کې کم کم سبقونه چې ته ورکې چې په دې یوټیوب چینل کې اپلوډ کړي نو هغه ریلیټډ چې تاسو بینر به لازمی جوړوئ. بل دوستانو د یوټیوب کرایټیریا چې کومه ده هغه کې به 1000 سبسکرایبر به برابرې په دا رنګ 4000 ګنټې 4000 واچ ټایم هاورز یا یعنی 2,40,000 منټ دا به برابرې. نو ودامه چې په یو کال کې برابرې چې په یو کال کې دا برابر کو نو تاسو چې به الیجیبل یې یوټیوب مونټایزیشن لپاره بیا چې دی ستاسو هغه سلسله چې کوم د پیسو د ګټلو د هغه چې دی د دغې نه سټارټ کیږي کله چې تاسو دا کرایټیریا وله برابره کوي. نو دوستانو ډېر ملګري داسې دي چې هغې د یوټیوب چینل نه زرګونه نه لکونه او لکونه نه کروډونه زه به دا ووایم چې هغې ګټي او د هغې حقیقت هم شته دی. په نیکسټ ویډیوز کې به زه تاسو ته ښیم هغه کسان چې هغې ترنه زرګونه او لکونه او کروډونه ترنه ګټي. نو دوستانو زه چې دی ستاسو ټایم ضایع کول نه غواړم. د پریکټیکل کول نه وړاندې که تاسو زما په چینل باندې نیو یئ نو د سبسکرایب بټن سره چې دی بیل آیکن لازمی پرس کړئ ځکه چې تاسو د دا رنګه نیو انفارمیټیو ویډیو په اسانتیا سره در رسیږي. راځئ چې زه تاسو ته پریکټیکل سټارټ کړم. ښه دوستانو تاسو به چې دی خپل یوټیوب کولو کوئ.
بیا تاسو دا کتی چې دلته کې دا په دې کوډ کې چې دا پروفایل په دې باندې بچ دې کلک کړئ. دلته کې چې اوس ما سره زما چې کوم خپل اکاؤنٹ دی هغه چې موږ سره دلته کې آن دی په یوټیوب باندې د جی میل اکاؤنٹ چې دی په هغې باندې چې دی ما آن کړی دی، نو په دې باندې بچ دې تاسو کلک کړئ. اوس دلته کې موږ سره هغه اکاؤنٹ چې دی موجود دی کوم چې زما په موبایل کې آلریډي آن دی، خو پرون چې دی مونږ اکاؤنٹ جوړ کړی و د تاسو کتی شي اسامه منظور په نوم باندې چې دی مونږ اکاؤنٹ جوړ کړی و، په دې باندې چې دی مونږ نن د یوټیوب چې دی هغه چینل چې دی کریئټ کوو، په دې باندې بیا کلک کړئ. تاسو سره چې کوم همدارنګه نیو جی میل وي په هغې باندې بیا کلک کړئ. زه په دې کلک کوم. ښه، دوباره به چې دی تاسو بیا هم په دې پروفایل باندې کلک کړئ. یو نه مراد دا چې اسامه په نوم کې چې دی یو اولنی لفظ دی، نو ځکه چې دی دې دا یو راخستی دی. صحیح ده، دلته کې به چې دی بیا تاسو په دې یور چینل په دې باندې بیا تاسو کلک کړئ. دلته کې دا تاسو کتلی شئ بای ډیفالټ یوټیوب چې دی زما هغه نوم اسامه منظور راخستی دی. دلته کې که تاسو ټیک به حوالې سره چې دی چینل جوړول غواړئ، نو په دې باندې به چې دی ایډټ کړئ. دې ځنه دې کې به ولیکئ، مثال په طور باندې زل د کې لیکم یو ایم ټاکس. صحیح ده، یعنی اسامه منظور ټاکس، یعنی په دې ټاکس کې چې دی که نه زه چې دی څه قسمه چې دی زما آیډیاز دي هغه په دې کې زه شیر کولی شم، په ټیکنیکل کوم چې شیزونه دي هغه دې کې نشم شیر کولی. ما الرډ چې دی تاسو سره دینه وړاندې چې دی په دې باندې خبر وکړه، هغه خبرې چې دی تاسو سره یاد ساتئ. نو زه مثال په طور باندې ځان له جوړوم په یو ایم ټاکس باندې، دا چینل نوم به ځان له ورکړو، دا به دلته کې سیو کړئ. دې ځنه چې دی تاسو پروفایل پکچر چې دی اپلوډ کولی شئ. پروفایل پکچر شو یا لوګو شو هغه چې دی دې ځنه تاسو اپلوډ کولی شئ. زه فلحال نه اپلوډ کوم. کریئټ چینل په دې باندې تاسو بیا کلک کړئ. ښه، دلته کې به چې دی دوباره تاسو بیا هم په دې پروفایل باندې به کلک کړئ، او دلته کې دوباره یور چینل په دې به کلک کړئ. دا تاسو کتلی شئ زموږ هغه چینل چې دی موږ سره دلته کې کریئټ شو، دا هوم ټیپ دی. ویډیوز فلحال ویډیوز پکې نشته دی، په نیکسټ ویډیوز کې تاسو ته ښیم چې موږ به ښایسته طریقې سره اسانه طریقې سره به چې دی ویډیو څنګه اپلوډ کوو، پلے لسټ به څنګه کریئټ کوو، او دارنګ چې دی موږ سره دلته کې په لاسټ کې دی اباؤټ کې چې دی فلحال موږ سره لا څه نشته دی. نو دلته کې په دې هوم باندې زه کلک کوم. دلته کې به تاسو دا پینسل غوندې کې دا آیکن ویني، په دې باندې بیا کلک کړئ. دې ځنه چې دی بیا تاسو چې دی خپل نیم چې دی دې ځنه چینج کولی شئ. الله دې نه کړي تاسو چې دی نیم غلطۍ کې چې دی غلط لیکل شوی وي، نو هغه چې دی تاسو دې ځنه ایډټ کولی شئ. خو دا چې دی په درې میاشتې پس چې دی تاسو ته دا الیجیبلټي ملاویږي چې درې میاشتې پس به چې دی بیرته خپل هغه نیم چې دی دلته کې چینج کولی شئ. ایډ ډسکرپشن، ډسکرپشن چې دی دلته کې ایډ کوي، کم از کم چې دی موږ سره دا رنګ 1000 ورډس دی هغه ډسکرپشن موږ ته پکار دی. مثال په طور باندې زه دې کې لیکم، دا تاسو کوتلی شئ دلته چې دی ما دلته کې پیسټ کو، کم از کم چې دی 1000 ورډس چې دی دا تاسو لیکي 1000 لیټرز. صحیح ده، لیکم لیکلي دي سلام می کړی، بیا مې چې دی ویلکم کړی دی کوم چې اډینس دی هغه ته، او ما ورکه سویلې دي چې په دې چینل کې وځي چې دې قسمه هغه ویډیو چې دی اپلوډ کوم. نو تاسو هم چې دی کوشش وکړئ خسته پروفیشنل هغه ډسکرپشن چې دی دلته کې ولیکي، په دې اوکے باندې زه کلک کوم. خدا لگ دیتا سو کتے شل دکی سوی کیپ آل مائی سبسکرپشن پرائیویٹ، کلا چھ ہم تاو سرا سبسکرائبر ملاوی گی تاو سرا اکاونٹ کی گی، نو کتا سو دا آن کڑے وی خو خلکو تبا غخ کاری کم چھ آڈینس وی، او کتا تاسو آف کڑے وی بیا بنخ کاری. دارنگ چھ دے کم دا سازو پلی لسٹ وی حقا کتا سو آن کڑے وی دیزنا نو خلکو تبا غخ چھ دے پلی لسٹ کاری، او کنا تاسو آف کڑے وی نو دارنگ چھ دے دل دکی بنا بے هغه پلے لسٹ پر چھ دے خلکو تبا بیا نخ کاری. او دل دکی چھ دے تاسو سمپل می ہم دل تو بیل چھ دیزنا چھ دے تاسو دل پروفائل پکچر چې دی ایډ کولی شئ، ادارن چې دی کور فوټو چې دی دلته کې نه ایډ کولی شئ. په دې طریقې سره دې ځنه چې دی یو پکچر چې دی اپلوډ کوي تاسو. صحیح ده، نو دوستانو تاسو ته زموږ دا نننۍ ویډیو څنګه لګیدا که یقینا تاسو ته خلک یې دروي خپل ملګرو سره چې دی لازمی شیر کړئ، لایک یې کړئ، څه قسم کوشن وي کمنټ وکړئ. نو په نن ویډیو کې ما تاسو ته صرف بیسک چې دی هغه سیټنګز وښودله. انشاءالله په روانې ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې موږ به اډوانس سیټنګ د یوټیوب چینل لپاره څنګه کوو. تر نوې ویډیو تر راتلو پورې زما سره اوسئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.